اوس به موږ په بله لا باندې فوکس کوو. که دې وخت پورې چا دا ویډیوګان کتلي کېدای شي تاسو بور هم شئ، تاسو به وایئ یاره چې دی خو صرف لازو باندې فوکس کوي. نو لاګانې چې دي هغه ډېرې زیاتې امپورټنټ دي. د لاګانو نه بغیر مطلب دا دی چې ارګنایزیشن چې دي د هغو سکیورټي څه ضرورت نه وي. چې لا نه وي نو ارګنایزیشن چې دی هغو خپلې پیسې نه خرابوي، چې مطلب دا دی لاړ شم او خپلې پیسې خرابې کړمه. نو دې لپاره حکومت چې دی هغه مخکې داسې فراډونه او داسې کرپشن او داسې یو قسم کارونه شوي وو چې هغه ته حکومت خلاف وو او خلکو ته پکې پیدا نه وه، نقصان و په دې لیئر 2 کې. نو حکومت داسې کار وکړو چې هغو لاګانې او اکټ چې دی هغه یې ساین کړو چې دا ارګنایزیشن چې دی چې د کم خلکو سره بزنسونه کوي چې هغې خلکو ته مطلب دا دی څه نقصان ونه رسي. د دې لپاره به موږ ورځو نن دې بلې لاته ها. نو زموږ سره اوس چې دی هغه دی Sarbanes-Oxley Act of 2002. دا دوه کسانو سنیټرانو زما په خیال دا شان پال ساربین دی او مایکل جی آکسلی چې کوم دی، دی دواړو دا یو لا پروپوز کړی و حکومت ته او د هغې ته ترو بیا چې وه دا مطلب دا ان اکټ شوه. ښه نو ساربین ایکس ساکس چې ورته وایي که نه SOX دا څه شی دی او د دې څه تقریبا پیدا ده په CISSP کې یا په ادر سایبر سیکیورټي کې. ولې ښه ده ایمیج چې دی اوس به مونږ راشو. له پاسه که خیال یې کړی دی دا کمپنیانې چې دي دا ډېرې زیاتې غټې کمپنیانې وې په زما په خیال په 1990 په هغه ډېر مخکې خو په 2000 کې موسټلی چې وې هغه بیا ختمې شوې وې. که ستاسو یاد شي د ایران یوه کمپني وه دې خوا به راشي، دا یوه غټه کمپني وه د ګیس کمپني وه زما په خیال ټکساس کې دا بیس وه. دې داسې کار کړی و چې دی به خپل بینک اکاونټ چې و هغو به یې ښوو چې زموږ سره پیسې د حد نه سیوا دي. نو داسې کار مطلب دا دی د انویسټرز نه به دې پیسې راغونډولې او ورې ښه انویسټرز لاړ شم ما دا پټفون دلته ورکړي دي دا شو د دې انویسټرز چې کوم دي دی به پیسې په مخه باندې کېښودې او د هغو سټاک په هلته ختو او دې خلکو ته به دا خلکو به وایي چې یاره د دې کمپنۍ سره خو ډېر شی پیسې دي، د هغو سټاک مطلب دا چې په سټاک مارکیټ کې به د حد نه سیوا خته او د خلکو پیسې بیا ورکولې از ول او اغستل به سټاک په اغستل که نه. نو په اصل کې دا کمپني چې کومه وه دا یو قسم فراډ غونډه کې و. نو دې ډېرې پیسې راغونډې کړې وې تقریبا چې دی وې زموږ سره $100 to $1 billion دی پوه شوې 2000 خبره وه. نو بیا داسې کار وشو چې کله هم د دې انویسټر خو چې پیسې ورکوي خو دی خو بیا خپل پیسو ته هم ګوري چې یاره من خو مطلب دا دی چې من خو انویسټینګ کوو خو زموږ په ریټرن کې موږ ته څه میلاویږي که نه میلاویږي. نو دې بینک چې کله هم دې پیسې ډېرې ورکړې او د دې بینک هم مشران چې کوم مطلب دا دی هغو به غټې سیلریز اخیسته او پیسې خو به هلته هغو خوړې اوري. نو دلته چې بیا کله انویسټر چې کوم دي ډیمانډ وکړو چې یاره زموږ پیسې مطلب دا دی چې موږ انویسټمنټ په مخه کوو پیسې زموږ چېرته ځي. نو بینک والا ورته وایي زموږ جیبونه خو تش دي. نو دې بینک بیا داسې کار وکړو چې دې بینک کرپسي وکړه. نو په هغې کې ډېر شی خلک مطلب دا دی ایون د جاب زما خیال 20,000 که 30,000 د دې امپلویز وو پوه شوې هغه چې و هغه جابلیس شو او دې بینک کرپسي وکړه. نو بینک کرپسي کې دا کار چې بس بینک کرپسي وکړه بس مطلب دا دی چې ستا بزنس دی نو لانګر exist and no longer survivor پوه شوې. نو هغو چې کله بینک کرپسي وکړه نو د انویسټرز او دا کم خلک چې دي سټاکونه دې اخیستي د دې پیسې چې وي ټولې چې وي هغه لاړې ختمې شوې. یاره چې دا څنګه کار داسې وشو یاره ډېر شی خلک چې و هغه مطلب دا دی چې ډیپریشن ته لاړو ځکه چې پیسې خلکو ډېر شی جمع کړي وي او هر یو کس چې دی نو هغه کوشش کوي چې موږ انویسټمنټ وکړو موږ ته څه پیسې راشي که نن سبا خیال یې کړی اوس یو هفته کېږي د زما په خیال د گیم شاپ و که څه په سټاک باندې دغه شان یوه واقعه بیا شوې وه. نو هغې کې بیا کوېشن یې ته
فدرل ریزرو نه کړی وي دلته چې یا دا خو مطلب دا دی بیا موږ هغه ایران هغې وخت ته روان یو لکه دا څنګه صحیح حساب کتاب دی خو دا د سټاکونو مسله ونه دا پبلیکلی ډیفرنٹ پبلیکلی قسم ارګنایزیشن وس د ایران چې دی او دا ساک دا اکټ چې کوم دی پوه شوې دا داسې یو اکټ دی چې هر یو کمپنۍ چې هغو ته پبلیکلی سره ټریډینګ کوي هغه که انټرنیشنلی او که نیشنلی پوه شوې مطلب د عوامو سره ټریډینګ کوي نو هغو به ښه باقاعده دلته به راشم اورې لکه هغه به ښه باقاعده خپل ترانسپیرنسي چې دا هغه به ښیي انویسټر ته او خلکو ته پوه شوې نو دا یو فدرل لا چې دا دای ساين کړه د دې دوو کسانو پروپوزل او بیا سېنات چې و د امریکای نه دی وی چې لکه دا بس دی مطلب دا دی دا بساین کو بیا زما خل څوک پریزیدنت په هغه ټایم کې یاره څوک په هغه ټایم کې ټول جارج ډبلیو بوش وای دی اوري نو دا لا چې کله ساين شو نو دا غینه بعد مطلب دا دی چې دی وی چې کم هم د دې غټو کمپنیانو یا پبلیکلی ټریډینګ کمپنی چې کومه ده د عوامو سره چې کوم مطلب کاروبار کوي یا انویسټینګ کوي او یا عوام چې دی هغه انوالو دي په انویسټینګ کې نو دا کمپنیان چې دی به باقاعده فول ترانسپیرنټي به خي مطلب خلکو د بخي چې زموږ سره څومره پیسې دي هر شی به د خلکو د خي چې هغه دوکه کیږي نو او که په دې کې دا کم ایگزیکټیو چې کم دي سی او شو سی آی او شو سی اس او شو سی ټی او شو دا ټول غټ غټ ایگزیکټیو چې کم دي کنه وی پی چې دي سی لیول چې دي نو دا ټول به بیا هول لایبلی پوه شوې د دې به باقاعده مطلب دا چې چا غلطي وکړه هغه به کریمینل کیس کې راځي او هغه به جیل ته به کوم تللی شي هغه باندې جرمانې هم راتلی شي خیر تاسو به اوس وایي چې دا ولې دومره لازمي ده په سی اس اس پی کې دومره لغې نشتی دا ډایرکټ ساکس دومره نه راځي په سی اس اس پی کې خو موستلی هغه به تاسو یو کوېشن کوي چې تاسو ته به وایي چې یاره داسې یو کمپنی ده او هغه پبلیک ټریډینګ کمپنی ده د هغو لپاره مطلب دا دی چې زما یو لارم سل ته راغلم نو دغه کمپنی چې د پبلیک ټریډینګ کوي او دا کومه یو لا مطلب دا چې اپلای کیږي دی وي دا یا انټرنیشنل کمپنی د انټرنیشنل لیاز باندې هم کوي یا بهر یو کمپنی دا په امریکا کې کوي کنه د امریکا کې دنه چې کوم دا جی ال بی ال دا بیا ان شاء الله نیکسټ تاسو ویم نو دا غیر لپاره کوېشن چې هغه ساکس تا ساربین-اوکسلي دا ساک چې دی دا په څنګه مطلب دا دی کمپلاینس شي کنه دا غټ غټ کارپوریشن چې کوم دي دی به څنګه کمپلاینس کیږي چې دی کمپلاینس وکي او دی وایي چې او موږ غلا مطلب دا دی دا هر څه کار چې موږ کو باغې کې ترانسپیرنټي زموږ د سیوا ده د دې دلته یو دا ماډل دی دا استعمالي دا یو رال به کې راشي COSO data way the Committee of Sponsoring Organization of the Tradeway Commission چې کوم دی دیو فریم ورک راخړی دی د دې ویب سټ لار شي دا لینکونه چې دا به زه ان شاء الله به زموږ په ویب سټ باندې ورکوم او یوټیوب او فیسبوک باندې به صرف ویډیو وزي او که تاسو لینکونه یا ریسورسز ډاونلوډ کوئ نو زما ویب سټ باندې دا پراته پوه شئ cyberpashto.com نو دغه پی ډی اف دی دا وګورئ زه تاسو کورج کوم چې تاسو له کانسپټ در کوم یو قسم های لیول آیډیا در کوم به دنه ودلار شي ځان په لوګو ټینور هم پوره کې ریسرچ وکړي ټول دا کم لینکس چې کم دي دا په ټول زو په ویب سټ کې ورکوم دا غینه تاسو مطلب دا چې یا پی ډی اف ډاونلوډ کولای شئ او یا تاسو هغه ایگزیکټیو سمری چې دا تاسو کته شئ نو کوسو دا یو فریم ورک دی انټرنل کنټرول فریم ورک دی چې په دې کې خبا قاعده فاینانشل ریپورټینګ او دا هر شی چې دی د دې باقاعده چیک اپ کیږي چې دا کمپنی چې دا فاینانشل ریپورټینګ چې پبلک ته کوي دا اکورټ دی او کبه دې دوکه ده لکه دی بیا نه چې یار اوس مخکې چې دا کوم دوکې دی کړی وي پبلک فاینانشل ریپورټونه چې به ورکول پبلک ته شیر کول به نو داغي باغې کې به دوکه هغه په نقلي ریپورټو نو دا غټ یو سکیم پراټ ونګي شی ونه دا غیند پرایس باندې دلته وس تاسو غیا چې دینه مخکې ما ویلو چې په امریکا کې موستلی دا کمپلاینس چیک والا چې دی کمپلاینس دی پرایویټ کمپنیانی دي او دا پرایویټ کمپنیانی چې دی نه دی لغه کیدا دی کمپلاینس چیک سره لپاره کوي او دی ساين کی خبره قاعده د سره پروفیشنل اډیټری سرټیفاید اډیټری پوه شي دا غو سره سی آی اس ای سرټیفیکیټ یا بل څه دی سی ډیګري اسو سره چې هغه مطلب دا چې کوالیفای دي هغه په دې ایریا کې ایکسپرټیز کړي هغه خبره قاعده د دې د فریم ورک چې د فالو کی دا غي چیک لیست هغه خبره قاعده وکي او دا چې دی کوسو مطلب دا چې د دې کمپلاینس دا ارګنایزیشن راشي کله چې دا ارګنایزیشن د کمپلاینس دا مخال د هر یو کال کې راځي دا مخال یا کال یا دوه تاسو خیر ودی وخت نو ریسرچ وکړي
کوي. نو دا ارګنایزیشن چې بیا کم دی نو دی بیا وروسته د دې خپل ټریډینګ کولای شي او د دې په ترو باندې د عوامو ته پته ولګي چې یاره دا کومه کمپنی چې ده د فاینانشل انډستري چې کومه ده د انویسټینګ فرم چې کوم دی یا بانکینګ چې دی دا هر یو انویسټمنټ یو ارګنایزیشن چې دی د کمپلاینس دی کوسو ته او ساکس مطلب دی چې دی ساکس لا چې دا فالو کړی دا او د ترانسپیرنسي د حد سیوا دا وشته د هغې په ترو باندې د پبلک سره مطلب د ټرست راځي او د هغې په ترو باندې بیا پبلک چې دی هغه خپل انویسټمنټ کولی شي او انویسټر چې دی هغه هم خپل انویسټمنټ کولی شي. نو په سمری کې سمری دا ده چې ساربن اکسلی اکټ چې کوم دی دا یو قسم د انویسټر او د پبلک پیسې چې دی هغه بچ کوي د هغو یو پروټیکشن لپاره لاره وخت ده او دا لا چې ده دا ډیره زیاته مطلب دا ده چې لازمي ده نن سبا خو هر یو کس انویسټینګ کوي هغه که آنلاین دی او ډیجیټل ورلډ کې نه یو کس موبایل دی بس ټریډینګ کمپنیان اپونه خو دنیا شي دي نن سبا نو په هغې په ترو باندې مطلب دا دی چې دی کوشش وکړي چې د هغو پیسې بچت کړي. او دا به تاسو ته بیا زه وروسته ووایم چې یاره تاسو به حدیث نه وځم تاسو به وایي چې د دې لا څه داسې غټ سی اس اس پي ته یا بل سرټیفیکیشن ته د دې څه داسې ضرورت دی ولې چې دا خلک چې کم دی که نه دا ارګنایزیشن چې دی دا ارګنایزیشن چې ما ورکړی دی په دې کې بینکونه راتلی شي انویسټمنټ کمپنیانې پکې شته او انویسټمنټ فرم چې ورته وایي که نه او ویلث مینجمنټ کمپنیانې چې دي هر یو کمپنی چې د هغه د فاینانشلي سره ریلیټډ او هغه چې ده هغه د دې ساکس نه لاندې کېږي موستلی پبلکلی اویلیبل پبلکلی ټریډینګ کمپنی چې کومه ده. Thank you.